غوره ملګری. دا غوره ملګری په خپرونه کې ګټور او هڅونکي کتابونه په غږیزه بڼه درته وړاندې کوو. عزتمنو اوریدونکو، سلامونه او نیکی هیلې مې په منئ. خوښیم چې د غوره ملګری په خپرونه کې له یو نوي کتاب سره ستاسو درنه خدمت ته راغلی یم. قدرمنو اوریدونکو، د دې کتاب نوم دی ویاړلی ژوند. د کتاب لیکوال دی شیو کهرا، ژباړه یې عبدالله عابد کړې. یادونه کوم چې د شیو کهرا یو بل کتاب ته ګټونکی یې چې زموږ همکار شیرخان شهیر ژباړلی دی ستاسو درانه خدمت ته وړاندې کړ. هیله مند یم چې د دې کتاب له پایل نه تر پایه پورې په خپرونو کې راسره ملتیا وکړئ. دغه کتاب په حقیقت کې د لارې یوه نقشه ده، هغه لارې چارې تشریح کوي کوم چې د ویاړلي ژوند لپاره تاسو ورته اړتیا لرئ. همدارنګه د ویاړلي ژوند په لور مو بیایي. دغه کتاب په یو مهذب او غوره چاپیریال کې تاسو ته غوره او سم لوری در په ګوته کوي. دغه کتاب د ټولو هغو مسایلو په اړه رڼا اچوي کوم چې په ورځني ژوند کې ورسره مخامخ یو. کتاب نه یوازې هغه ارزښتونه تشریح کوي کوم چې پریکړه کول اسانه کوي، بلکې په هغو پریکړو باندې رڼا اچوي کوم چې کولی شي راتلونکو نسلونو ته لوری ورکړي. عزتمنو دوستانو، راځو د کتاب په لومړي فصل پیل کوو. د ویاړ اصول، اندونه او خیالونه. یو وخت یو محاسب ته د یوې ښې دندې چې ښه تنخواه یې لرله وړاندیز وشو. یا د دنده کومه ناقانونه دنده نه په، خو دغه سړی چندانه ښه نه پو. په فکر کې ډوب و چې څه وکړي، وی منی او کنه. د کمپنۍ مدیر ته یې وویل چې یو ورځ وخت ورکړي چې خپل تصمیم ونیسي. کله چې په هغې شپې کور ته لاړ، خپلې مور ته یې د دندې د شرایطو او په هغې کې د ډېرو پیسو د شتون په اړه وویل. مور یې نالوستې په له دو ساعتونو خبرو وروسته مورې ورته وویل، زه هیڅ پوه نه شوم چې څه دې وویل، خو یو څه چې زه درته وایم هغه دا چې هر سهار چې ستا خونې ته درځم چې راویښ دې کړم، ګورم چې کلک ویده وې. ستا راویښول راته خورا ستونزمن وي. زه غواړم چې یو ورځ ستا خونې ته درشم او ته دې ویښ وې. نو خپله تصمیم ونیسه. په همدې خبرې سره یې مور له خونې ووتله. ځوان محاسب له ځانه سره وویل، ثواب مې ترلاسه کړ. ارزښتونه زموږ په ژوند کې ذاتی دي. زموږ د شخصیت وړتیاوې او د باورونو رښتینوالی پیاوړی کوي. موږ ټول د ارزښتونو ساتلو او ودې ورکولو ته ګمارل شوي یو. ارزښتونه عام او تلپاتې دي. واقعیتونه د وخت او کلنۍ په بدلیدو سره نه بدلیږي. ځینې ارزښتونه په عام او تلپاتې ډول حق شوي دي او دا راښیي چې څه وکړو او څه ونه کړو. د نسبي ارزښتونو په اړه اوس مهال انګیرنه دا ده چې هر څه سم دي. هغه څه چې زما له انده سم دي، ښایي ستا په اند سم نه وي. که چیرې ارزښتونه له یو شخص څخه بل شخص ته او یا له یو وضعیت څخه بل وضعیت ته بدلون مومي، په حقیقت کې دغه ارزښتونه نه دي. په ساینس کې موږ تیوریو او قوانینو ته ګورو. په سوداګریزه نړۍ کې بیا موږ لارښودو اصولو ته ګورو. نو ولې بیا موږ عامو او ګډو ارزښتونو ته ونه ګورو؟ په هر مسلک او هر برخه کې موږ د کیفیت واضح معیارونه لرو، خو څرنګه پرې بریالي کېدای شو؟ همدارنګه که چیرې موږ ګډ عوام ارزښتونه ونه لرو، څرنګه هغه ترلاسه کولی شو؟ پوښتنه دا ده چې موږ څرنګه کولی شو دغه عام معیارونه او نښې وټاکو. په لاندې کیسه کې دغه موضوع روښانه شوې ده. یوه سپین سرې ښځه چې د سودا دوه کڅوړې هم ورسره وې، د سړک پر غاړه بس ګاډي ته په تمه وه. له دغې میرمنې څخه څو ګامه وروسته یو پیاوړی ځوان ولاړ و. کله چې بس ګاډی راغی، ښځه ورپورته شوه. هلک هم د ښځې تر شا و. د موټر ټولې څوکۍ ډکې وې. یوازې د ګاډي په آخر سر کې یوه څوکۍ تشه وه. یا د سپین سرې هغې خوا ور روانه شوه، خو ځوان هلک ټوپ کړ، میرمنې په اوږه ووهله. د ښځې کڅوړې یوه خوا وغورځېدې او خپله هم په خلکو کې ولوېده. په بس کې ډېر خلک وو. د دوی په منځ کې یوه پوهه او روڼ اندې پیغله وه. هغه د ځوان هلک اخلاقو او چلند ته حیرانه وه. یو بل حقوق پوه وو. هغه د یادې پیښې په لیدو سره په دې فکر کې ډوب و چې باید د دې ډول چلند پر وړاندې یو قانون شته وي. په دې معنی چې دغه سړي د قضیې قانوني اړخ په پام کې نیوه. په بس کې د جراحي ډاکټر هم حاضر و.
هغه په دې فکر کې و چې خی دی یادې خزی د پختي درې هډوکې مات شوی وي، یعنی هغه د خپل مسلک لاړخه پیښې ته کتل. یو ارواپوه هم په بس کې پوه، هغه د خپل مسلک او نظر له مخې پیښه ارزوله او په دې فکر کې و چې خی یا ځوان رواني ستونزه لرله او په دې برخه کې به مرستې ته اړتیا لري. دا په دې معنا چې څلور واړو کسانو د یوې پیښې په اړه څلور ډول ارزونې او نظرونه لرل. یو یې له اخلاقي نظره پیښې ته کتل، بل یې د طبابت له اړخه، بل یې له حقوقي اړخه او بالاخره بل رواني اړخه پیښې ته کتل. خو هیڅ یو هم دغه پوښتنه راپورته نه کړه چې آیا د هلک دغه کار سم و که ناسم. ولې موږ له ځانه څخه دغه پوښتنه نه کوو؟ کله چې موږ دغه پوښتنه رابرسیره کړو په حقیقت کې موږ قضاوت کوو. ولې موږ له قضاوت څخه ځان باسو؟ که چیرې زموږ د ارزښتونو کړۍ او سیستم روښانه وي، قضاوت کوونکي پاتې کېدل څه ستونزه لري؟ دا دې لپاره چې موږ د ارزښتونو لپاره عامې قاعدې رامنځته کړو، باید په لاندې پوښتنو باندې غور وکړو. آیا یاد هلک باید له هغې سپین سرې ښځې سره هغسې چلند کړی وای؟ دوهم، آیا یو بل څوک دې هم له نورو سره همداسې چلند وکړي؟ که دواړو پوښتنو ته سم ځواب نه وي، تاسې د ارزښتونو لپاره عامې قاعدې پیدا کړي دي. همدغه اصول زموږ د ژوند په ټولو برخو کې صدق کوي. د دې لپاره چې موږ خپل ژوند ارزښتمن کړو، باید د سمو او ناسمو کړنو ترمنځ توپیر وکړو. دا هغه پوهنه ده چې زموږ له پیدایښت سره دی یو ځای زموږ په وجود کې شته وي. دا هغه څه دی چې موږ یې د وخت په تېرېدو او مخته تللو سره زده کوو. د کورنۍ، ښوونځي او ټولنې په څیر بنسټونه په دې برخه کې له موږ سره مرسته کوي. یاد بنسټونه مرسته کوي څو یو ماشوم ښه او غوره مشر شي، یو ښه خاوند او یا یو ښه میرمن شي، او یو ښه او غوره پلار یا مور شي. پیاوړي اوچت ارزښتونه پیاوړي کورنۍ رامنځته کوي چې همدغه کورنۍ بیا د ټولنې شتمني ګڼل کیږي. د بوسټون کالج استاد پیټر کریفټ په خپل کتاب کې لیکي چې یو وخت یې په خپل ټولګي کې د ښځو په اړه یوه خبره وکړه، او هغه داسې چې ښځې د ماتې لامل دي. نو ټولو اعتراض وکړ چې دا منصفانه خبره نه ده. نو کریفټ پوښتنه وکړه چې انصاف څوک تعریفوي؟ که چیرې انصاف د هر سړي له نظره یو جلا څیز وي، په دې سره ګډ عوام ارزښتونه شتون نشي لرلی. زده کوونکي به نشي کولی چې خپل نظر یا لید پر ښوونکي تحمیل کړي، او همدارنګه ښوونکی به نشي کولی چې خپل لید او نظر پر زده کوونکو تحمیل کړي. او که چیرې انصاف او عدالت ګډ عوام ارزښتونه وي، په دې صورت کې به هغه غلط او تېروتی وګڼل شي. له دې پرته ټول هغه څه چې زده کوونکو کولی شول، دا و چې د استاد د نظر پر وړاندې مخالفت او د هغه له خبرې او قانون څخه سرغړونه وکړي. دا ځکه چې د هغوی د شخصي لید او نظر د هغه مخالف و. په دې مثال کې خبره د چا د رول خوښول یا نه خوښول نه دي، بلکې خبره د انصاف او د هغه د منلو ده. هغه څه دي چې د قتل، ربړونې او ظلمونو په څیر د جرمونو لامل کیږي. حقیقت دا دی چې د ګډو عوامو ارزښتونو په توګه د عدل او انصاف په درک کولو کې پاتې راتلل د یادو کړنو لامل کیږي. کله چې موږ د ارزښتونو په اړه فکر کوو، نو باید له ځان څخه پوښتنه وکړو چې موږ د چا د ارزښتونو په اړه خبرې کوو، او موږ څوک یو چې په دې اړه قضاوت کوو. موږ د ګډو عامو او تلپاتې ارزښتونو په اړه خبرې کوو چې په بېلابېلو هېوادونو کې، ټولنو او فرهنګونو کې یو شان دي. لکه څرنګه چې موږ باید د عامو او ګډو قواعدو له مخې ژوند وکړو، نو باید قضاوت مو هم عام وي. لکه څرنګه چې د موسم په بدلیدو سره حقیقت نشي بدلیدی، په یو حقیقت باندې سترګې پټول هم هغه نشي پټولی. بریاوې ژر تېرېدونکي دي، خو ارزښتونه بیا برعکس تلپاتې دي. ژر تېرېدونکي ارزښتونه. موږ ډېری وخت اورو چې خلک په ټولنه کې د ارزښتونو د پرېوتو په اړه خبرې او تبصیرې کوي. څرنګه کېدای شي چې ارزښتونه په ټولنه کې پرېوځي؟ مګر دا چې موږ د ارزښتونو یوه درجه ولرو. کله چې موږ معیارونه پوره کولی نه شو، دوه انتخابه لرو: یا به خپلې هڅې زیاتوو څو کولی شو معیارونه پوره کړو، او یا به قواعد راټیټوو. خو اوس پوښتنه دا ده چې ولې یو څوک دې ته حاضر شي چې د معیارونو په راټیټولو معامله وکړي؟ دا ځکه چې هغوی راټیټېدل د ژوند یوه بڼه ګڼي، او فکر کوي چې کوم کړاو چې باید د معیارونو د پوره کولو په برخه کې وزغمي، د هغې بریا ارزښت نه لري چې کولی شي ترلاسه کړي. هر څومره چې موږ پر ارزښتونو معامله کوو، نو په هموغومره خپله ټولنه له ویجاړۍ او پرېوتو سره مخامخ کوو. بیا نو د وخت په تېرېدو سره زموږ لپاره زموږ د کورنۍ راپرېوتل او زموږ د سیاسي او ټولنیز سیستم د راپرېوتو موضوع هم موږ ته د منلو وړ ګرځي. کله چې خلک غوره او سم ارزښتونه ونه لري، دوی څه کوي؟
خپل کارکونکو او مامورینو ته درناوی وای، خپل مشتریانو او همکارانو ته دروغ وای، خپل ماشومان او میرمن یا خاوند ته دروغ وای. کله چې دوی کار ته راځي، دوی ستاسو قلم او پنسل کور ته وړي، په کاري او رسمي وخت کې په شخصي خبرو مصروف وي او خپل شخصي اړیکې پالي. آیا د همدې لپاره ورته تنخوا ورکول کیږي؟ که چیرې یو څوک ستاسو د پیسو بټوا درڅخه ووهي، څه ورته وایي؟ هو، غل دی. که چیرې موږ خپله دغسې کارونه کوو، موږ ته باید څه وویل شي؟ پر خپلو ارزښتونو کله چې باور زموږ د اخلاقو د ویجاړېدو پر وړاندې یوه غوره دفاع ده، موږ هره ورځ په خپل ژوند کې له بېلابېلو شرایطو او حالاتو سره مخ کیږو چې زموږ اخلاقي معیارونه ازمویل کیږي. کله چې کمزوري او خام کسان له دې ډول حالت سره مخ کیږي، د خپلو ارزښتونو په اثر معاملې ته حاضریږي او دا په ځان باندې د هغوی د باور کمیدو لامل کیږي او بل ځل بیا لا ډېر په اسانۍ معاملې ته حاضریږي. شخصي ارزښتونه تر مسلکي هغو کم توپیر نه لري. تقوا او ګناه، لټي او زیار، رښتینولي او ریا هیڅکله له یو بل سره نه جمع کیږي. د دې لپاره چې موږ په خپل ځان کې د ویاړلي ژوند جذبه پیدا کړو، باید له خپلو ارزښتونو سره د پلورل کېدونکو توکو په څیر چلند ونه کړو چې هر یو ته یې بیه وټاکو. له ارزښتونو څخه ساتنه هم یو بهیر دی او هم یو محصول یا لاسته راوړنه ده. استقرار. استقرار پر ارزښت ولاړ چلند دی، خو په دې معنی نه دی چې هر وخت یو ډول چلند تکرار کړي. په دې معنی دی چې له مشابه شرایطو سره دې یو ډول چلند وشي. استقرار باورمن کېدل رامنځته کوي. که یو څوک له لسو ورته حالاتو سره لس ډوله بېلابېل چلندونه ترسره کړي، دغه کس د نامعلوم حالت په لور درومي او د باور وړ هم نه وي. دا ډول کسان کله په یو فکر او خیال وي او کله هم په بل، نو ځکه چندان باور هم پرې نه شي کېدی. په چلند کې استقرار د ارزښتونو پر وړاندې د یو انسان احساس ښکاره کوي، د فکر مغشوش کېدو مخه نیسي او وړاندې له دې چې کوم تصمیم ونیسو، له موږ سره مرسته کوي څو سم او پر ځای تصمیم ونیسو. شخصیت. خپله شخصیت یو ویاړ دی. دا د څو ګونو ځانګړتیاوو یوه ټولګه ده چې د ارزښتونو ښوونکی دی. شخصیت خپله رښتینولي، اخلاق، کمال، زړورتیا او استقرار دی. شخصیت کوم توکی نه، بلکې د ځانګړتیاوو ټولګه ده. رښتینولي. د یو انسان رښتینولي د هغه له موقف او مسلک څخه نشي اندازه کېدلی، بلکې د هغه له کړنو او اجراتو څخه جوتیږي. رښتینولي د سم او ناسم ترمنځ یو غوڅ توپیر ښکاره کوي. یو هدف ته د رسیدو لپاره زړورتیا ته ضرورت دی. له لیوالتیا او ارادې څخه جوړه رښتینولي د ویاړلي ژوند لامل ګرځي. یو رښتینی سړی د یو کسیز پوز په څیر دی. غوره رهبران په دې کلک باور لري چې رښتینولي د ژوند لاره وګرځوي. ابراهام لینکلن یو خورا تکړه مدافع وکیل و. یو چا ترې وغوښتل چې قضیه یې مخ ته بوځي. کله چې سړی ورته ټوله قضیه تشریح کړه، نو ابراهام لینکلن وویل: زه ستاسو په قضیه پوه شوم. له تخنیکي پلوه پیاوړې، خو له اخلاقي پلوه کمزورې ده. زه یې منلی نه شم، ځکه هر کله چې زه له قضیې څخه دفاع کوم، له ځانه سره به تل وایم چې لینکنه، ته دروغجنې او زه به نشم کولی چې له خپل ځان سره ژوند وکړم. په دې کیسه کې د لینکن ناویل شوی پیغام خورا واضح دی. زه خپل مسلکي وخت پلورم کوم، خو خپل وجدان نه خرڅوم. بیا هم دا خبره د تکرار وړ ده. زه خپل کاري وخت خرڅوم، یعنی د خپل مسلکي کار په بدل کې پیسې ترلاسه کوم، خو خپل وجدان نه خرڅوم. رښتینولي د ډاډ احساس راژوندی کوي. کله چې یو څوک غواړي د دروغو له لارې ځان له ستونزو او کړاو څخه خلاص کړي، په حقیقت کې خپلې ستونزې څو برابره کوي، تر هغو چې داسې وخت راځي چې د بیرته راګرځېدو لار نه وي. خو یو څوک کولی شي چې له دغه وضعیت څخه د مخنیوي لپاره په ژوند کې رښتینولي خپله کړي. هغه څوک چې پر ارزښتونو معامله کوي، نه یوازې دا چې د ځان په وړاندې د نورو درناوی له لاسه ورکوي، بلکې تر هغه مهمه ده چې خپله د ځان په وړاندې خپل درناوی له لاسه ورکوي. هیڅ کومه بله جسمي یا دماغي ځانګړتیا نه شي کولی چې د رښتینولي نشتون جبران کړي. تر ټولو غوره ارزښت چې یو انسان په بل کې پرې حساب کوي، هغه رښتینولي ده. د یوې چارې د ترسره کولو لپاره له ځانه پوښتنه وکړئ چې که ټوله نړۍ تاسو ته ګوري، بیا به هم خپل کار ته دوام ورکړئ؟ دغه پوښتنې ته ځواب د ارزښتونو په وړاندې ستاسو ژمنتیا په ګوته کوي.
رښتینولي زړورتیا غواړي. هوښیاري او رښتینولي دواړه سره یو ځای کیږي څو موږ ته ځواکمنتیا راوبخي، څو وکولی شو له ویاړه برخمن ژوند ولرو. هوښیاري هغه وسیله ده چې له موږ سره مرسته کوي څو زموږ هڅې نتیجه ورکړي. په مناسب وخت کې له پوهې څخه کار اخیستل هوښیاري ده. هوښیاري هم له مغزو او هم له زړه څخه راټوکیږي. هوښیاري زړورتیا ته لوری ټاکي. د یو شرکت مدیر له خپل محاسب څخه وغوښتل چې د کوم جنس له حسابولو پرته د هغه د شمیر کروالی لاسلیک کړي، خو محاسب دغه خبره نه منله ځکه د دې خبرې منل مسؤلیت په غاړه اخیستل دي. د محاسب سرغړونې مدیر یې سخت په غوسه کړ، خو بالاخره داسې وخت راورسېدو چې سړی د پاڼو لاسلیک کولو ته حاضر شو. خو د هغه په وجود کې دننه داسې یو څه شته و چې هغه یې د جنس له شمیرلو مخکې د پاڼې لاسلیک کولو ته نه پرېښوده، ځکه مخکې له دې هم د کمپنۍ دغه مدیر په درغلۍ مشهور و او بالاخره دغه کار یې ونه کړ. وروسته معلومه شوه چې د هغه جنس نیمایي برخه ورکه وه. که چیرې لاسلیک یې کړی وای له لویې ستونزې سره به مخ شوی وو. د محاسب کړنه هم له اخلاقي پلوه پر ځای وه او هم یوه له هوښیارۍ برخمنه پرېکړه وه، خو د هغه جرات او زړورتیا بیا تر ټولو د ستاینې وړ ده. که چیرې محاسب لاسلیک کړی وای ځان به یې په لویه ستونزه کې ښکېل کړی وای. بله ورځ د کمپنۍ لوړپوړي مشران له دې کاره خبر شول، هغه سړي ته جایزه او رتبه ورکړه. سره له دې چې یو څوک ویني چې په یو کار کې غلطي شته، خو سره له دې هغه هم کار کوي، دا د هغه په وجود کې د باور د کموالي نښه ده. یادې کیسې دا راوښوده چې یوازې ښه او غوره هیله کافي نه ده. موږ د خپلو ځانونو په اړه د خپلو نیتونو پر بنسټ قضا کوو، خو خلک بیا زموږ په اړه زموږ د کړنو پر بنسټ قضاوت کوي. ښې هیلې باید عملي بڼه خپله کړي. تر ډیره موږ ارزښتونه د واقعیتونو په توګه نه خپلوو، بلکې له خپله پلار، مور او یا له نورو هغو کسانو څخه یې خپلوو کوم چې په ژوند کې زموږ لپاره ایډیال دي. پورته ټولې خبرې او درسونه له موږ سره مرسته کوي چې خپل ژوند ښه کړو. د مشرانو په توګه کوم انتخابونه چې موږ کوو په حقیقت کې هغو ارزښتونو پورې تړلي دي کوم چې موږ په کوچنیوالي کې زده کړي دي. همدغه ارزښتونه موږ ته داسې یو لوری ټاکي چې له مخې د سم او ناسم ترمنځ توپیر وکړو. رښتینولي کچل. یو سړی د مرګ په بستر کې پروت و. په همدې وخت کې خدای جل جلاله ته دعا وکړه چې که هغه روغ شو نو خپل یو ښکلی کور به خرڅوي او پیسې به یې پر بېوزلو ویشي. معجزه وشوه، ناروغ سړی رک روغ او بیرته خپل حالت ته راوګرځېد. دې سړي ته خپله کړې ژمنه ور په یاده شوه. په دې سره یې ځان ته یوه لاره جوړه کړه. هغه اعلان وکړ چې خپل کور خرڅوي او د کور قیمت یې هم د سپینو زرو څو سکې دي. خو د کور په خرڅلاو کې یو شرط هم کېښود، او هغه دا چې هر څوک چې دغه کور اخلي باید هغه سپی چې پکې تړلی دی هغه هم واخلي، خو سپی به په $1,000,000 واخلي. یو پیرودونکی ژر راپیدا شو او کور یې واخیست. سړی $1,000,000 په خپل جیب کې کېښودل او د سپینو زرو څو سکې خیرات کړې. موږ څه کوو؟ د رښتینولي اصلي ازموینه په چل تېره وو. په یادې کیسې کې سړی خپله ژمنه عملي کړه، او هغه داسې چې هغه څه چې ویلي وو ویې کړل، خو له اخلاقي پلوه یې سرغړونه وکړه. کله چې زموږ وجدان پر موږ غږ کوي ځان تیر باسو. د رښتینولۍ او امانتدارۍ ترمنځ توپیر دی. رښتینولۍ یو ارزښت دی، په داسې حال کې چې رښتیا او دروغ کله کله د یو عادت په توګه هم رابرسیره کیږي. ځینې خلک تل رښتیا وایي، خو کله چې د لومړي ځل لپاره دروغ وایي په خپلو دروغو کې ګیریږي. ځینې خلک ډیری وخت دروغ وایي، کله چې د لومړي ځل لپاره رښتیا ووایي مخاطب پرې پوهیږي چې خبره یې رښتیا ده. یو څوک ښایي رښتینی وي خو په رښتیا ولاړ نه وي. یو ښوونکي له خپل زده کوونکي پوښتنه وکړه، که د پیسو یوه بټوه په لاره کې پیدا کړې څه به ورسره وکړې؟ هلک ځواب ورکړ، صاحب که چا ونه لیدم جیب ته اچوم. ښوونکي وویل، بچایه ته رښتیا وایې، خو رښتینولي در کې نشته، برعکس هم کېدای شي. ښایي یو څوک خورا صادق او امانتکار وي خو ښایي رښتیا ونه وایي. دا بیلګې په توګه کله چې نژادي تاوتریخوالی رامنځته کیږي یوه غوسناکه ډله پر بېګناه خلکو برید کوي. که یو څوک هغوی ته پناه ورکوي او وایي چې دلته څوک نشته، له یوې خوا یې دروغ وویل، خو له بله خوا بیا د یو ارزښت په توګه یې د انسانانو له ژوند ژغورلو سره خپل صداقت او ژمنتیا وښودله. ځینې په دې اند دي چې رښتینولي یوه پالیسي ده. آیا په رښتیا همداسې ده؟
کله چې رښتینولي د یوې پالیسۍ په توګه کارول کیږي په حقیقت کې د یو کارت حیثیت غوره کوي. کله چې دی په کار وي نو له جیبه یې راباسي، او کله چې دی په کار نه وي نو بیرته یې ږدي. کله چې رښتینولي یوازې د بل چا د قناعت حاصلولو لپاره وي نو دا ډول رښتینولي نور یوه غوره ځانګړتیا نه بلکې یو عادت دی. رښتینولي او نه رښتینولي د نیکمرغۍ او بدمرغۍ منحصر کوونکي نه دي. د رښتینولۍ نشتون پر ځان د باور له نشتون څخه سرچینه اخلي. رښتینولي په یوه غوره او سمه چاره کې د ښکېل کېدو او د هغې چارې د ترسره کولو له هیلې لرلو څخه سرچینه اخلي. ځینې خلک په دې باور دي چې رښتینولي انسان قیدوي، خو برعکس ده، رښتینولي انسان آزادوي، له دروغو څخه یې آزادوي او داسې یو چاپېریال رامنځته کوي چې په هغه کې په آزاده توګه خبرې اترې کېدای شي. رښتینولي د ده خپله بدله ده. یو چا کلونه له یو انجینر سره چې ښکلي کورونه او ماڼۍ جوړولې کار وکړ. یو وخت انجینر کوم خوا په سفر روان و. خپل دغه کس ته چې خورا باوري کسی و لارښوونه یې ورته وکړه چې له سفر څخه د هغه تر بیرته راګرځېدو پورې دې یو تر ټولو ښکلی او قیمتي کور جوړ کړي، تر ټولو اصلي او قیمتي مواد دې پکې وکاروي. د انجینر منشي له ځانه سره فکر وکړ چې کلونه دې کار وکړ خو وړۍ دې شړۍ نه شوې. رازه همدا دې وخت دی چې باید ځان دې وڅ څښتن کړي. په تعمیر کې دې تر ټولو کم اصلو او ناسمو موادو کارول پیل کړل، نورې پیسې ځان ته وهلې. بالاخره کور جوړ شو چې له ورایه ډیر ښه ښکارېده. انجینر چې بیرته له سفر څخه راستون شو خپل منشي ته یې وویل کور دې څنګه کړ؟ منشي ځواب ورکړ، صاحب ډیر ښکلی کور مې جوړ کړی چې ساری نه لري. انجینر ورته وویل دغه کور زما له خوا له ما سره ستا د کلونو کار او زیار په بدل کې تاته ډالۍ دی. د دغې کیسې اخلاقي نتیجه څه ده؟ تل خپلې چارې په رښتینولۍ سره ترسره کړئ، آن که څوک تاسې څاري هم نه. خپل فردي اخلاقي معیارونه لوړ کړئ. دا چې د انجینر منشي پوهېده چې دغه کور به د ده کیږي که نه، دا بېله خبره ده. خو پوښتنه دا ده چې آیا رښتینولي باید د وضعیت او شرایطو پر بنسټ وي؟ رښتیا د اعتماد او عدالت یو شرط دی. څرنګه شونې ده چې موږ دې په ملګرتیا کې، ګډ ژوند او نورو برخو کې غوره او ویاړلې اړیکې ولرو په داسې حال کې چې یو پر بل باندې اعتماد او باور ونه لرو؟ ځواب دا دی چې نه یې شو لرلی. له احساسي پلوه د ژمنتیا او رښتینولۍ نشتون فرد او ټولنه کمزوري کوي. شخصیت لرونکي خلک د اعتبار وړ دي او هغوی خپل نوم او نښان ته د یو ارزښت په سترګه ګوري. دا ډول خلک پوهیږي چې نه له هر څه پوره دي او نه هم له سهوې او خطا خالی دي، او د خپلو تېروتنو له منلو څخه هم کومه ویره نه لري. هغه کسان چې د باور وړ نه دي، د هغوی له نورو منفي ځانګړتیاو سره سره صمیمیت هم نه لري. اعتبار د زور له لارې نه ترلاسه کیږي او نه هم په پیسو پیرودل کیږي، بلکې د رښتینولۍ او امانتدارۍ له لارې زده کیږي. له هغو کسانو سره مخامخ کېدل چې روښانه او رښتینی وجدان لري انسان ته د آرامۍ احساس بخښي، ځکه رښتینولي باور او اعتماد رامنځته کوي. عزتمن اوریدونکو، خپرونه مو همدلته پای ته ورسېده. تر بلې مو پاک څښتن ته سپارم. پاتې وخت مو نیکمرغه.